کوي په اهل مو پسې څوک کې استهزاء کوي په صحابه کرام پسې د دې سړي خاتمه به خرابېږي وایي. تاسو ګورئ نن سبا په سوشل میډیا باندې بعضي خلک لګیا دي مفتیان به ځان ته وایي او لګیا دومره غلیظ زبان به استعمالوي غلیظ لهجه استعمالوي چې ته به حیران شه دایي مور دین په باره کې الفاظ داغي سړي الفاظ داغي داري چونکې تاسو ته معلومه ده مشهور خبره ده ټولو خلکو ته معلومه ده عائشه صدیقه رضی الله عنها دای نکاح شپږو کالو په عمر کې نبی صلی الله علیه وسلم سره شوې ده واده د نهو کالو په عمر کې شوې ده. په دې باندې اعتراض کوي منکرین حدیث وایي دا ګوره عقل لمنی وایي د نهو کالو جنۍ سره نبی څنګه نکاح کړی ده نبی څومره غلیظ الفاظ استعمالوي داسې الفاظ استعمالوي موږ له پکار نه چې استعمالی کو. لیکن زه افسوس کوم په دې وخت کې اوس هم بعضې خلک شته دی داسې بې دینه خلک شته دی چې داسې مفتیانو د هغې تایید کوي د هغې مرسته کوي د هغې په حمایت کې کمنټس کوي او څه وایي دغه مفتي صاحب او دا منکرین حدیث څه وایي آی الفاظ دا وایي کم راوي چې دا حدیث نقل کړی دا د نسړي بچی دی کم کتاب چې دا لیکلی دی دا د نسړي بچی دی دا خو امام بخاري لیکلی و دا امام مسلم لیکلی دی ابو داود نسائی لیکلی دی ابن ماجه امام احمد امام شافعي مستد ابو عوانه امام داري قطي وغيره ټول دا نقل کړی دی دا سالم وایي وایي دا ټول د نسړي بچی دی وایي دا وایي د نسړي بچی دی بیا څه وایي په هغه کتاب به زه اور بل کم چې کوم کتاب هغه دا لیکلی دي چې د عائشې نکاح د نهو کالو په عمر کې شوې ده نو دا خو ټول کتابونو د دین لیکلی دي مطلب دا چې ټول دین ته اور لګې ته بخاری او مسلم ته او ته ابو داود او نسائی ابن ماجه مسر احمد طبرانی مستد ابو عوانه امام حاکم مستدرک وغیرہ دی ټولو ته اور لګې یو سړی حیا وګرځې نو هغه به ته څه ګیله وکړي او په دې کې مو ته بعضې کسان وایي بالکل مفتی صاحب زندہ باد ته ځان خبرې په دې خو تا خپل ایمان وبیلو د ځان خبر شه تا د خپل ایمان سودا وکړه اخره خاتمه دې خرابه شوه او چې دا ائمه د دین تاسو نه تپوس کو مسلمانانو دا ائمه د دین چې دیو دا موږ ته حدیث را نقل کړي دا د نسړي بچی شي نو د سړي زوی راته وخې وا د سړي زوی دی څوک د دې خو معنی دا شوه چې دا قیو مفتی دا په ټوله دنیا کې د سړي زوی دی نو ټول د نسړي بچی دی دا معنی شوه نو کم سړی چې بے ادبی کوي گستاخی کوي دای مود دین گستاخی کوي صحابه کرامو گستاخی کوي د امامانو د دین د دې سړی خاتمه به خرابي وره منګ وې او خاتمه دې خرابي کې د الله باندې توبه وباسا بس که توبه وباسا موږ سره ته پوله پټې شریک نه رې چې جګړم در سپی مون خو ستا خیر خو هانی یو راشه توبه وباسا د الله مره خاتمه دې خرابيږي. لہذا سوچ دای مو سوچ دای مامان او سوچ د علماء او دغه استهزاء کوي قران پس استهزاء کوي حدیث پس استهزاء کوي د دې بم خاتمه کوم دی هغه خرابيږي. الله رزم اخر خاتمه کوي ان شاء الله باقی هغه با آینده جمعه کې بیان کو شی علامات حسن الخاتمه علامات سوء الخاتمه اخر خاتمه دغه د خرابېدو علامات سین خو اسباب په ذکر کړل کنا آئندہ جمعہ کی بھی ذکر کہو چی دا خاتمے دا خرابے دو علامات سری چی کم حالات کی انسان مرگ راشی نو دا خاتمہ چی کم دا خراب دا دقی بیان بھی انشاءاللہ آئندہ جمعہ کی حکو اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم و لسائر المسلمین.